السلام علیکم دوستانو څنګه خیر جوړه ټیک ټاک دا جی در رستم روډ دی او ادین مخ کې چار غلې راځي بیا رستم راځي او دا روډ د سمر دی د لوکیشن مطابق د تاسو ته خیم چې تاسو وګورئ جی دا د خپل ځای دی دوستانو ته خبره کوم چې تاسو ته دا ویډیو ته شیر کوم د دې ځای ډېر خپل یو نظر ده ستاسو د سم د وینې باغ دی او شو باغ دی دا په کې بیا خپل ځای دی وګورئ جی دا ځای مې په ستا سره شو چې دا ځای خپل ځای دی چې ستاسو دا دغه شي دا وګورئ څومره ښایسته ځای دی ماشاءالله بیوټو په دا اوس دا شي دا اوس د وینې خپل د سم د پټو باغ دی لو کارټو په دې د اوسره د سم د خپلې وی ورکی چې تاسو مې دې د پرست زېدې د سم چې په کوم شی اوري چې دا سم سره دا مې دا کړی دا په دې دی دې دا کوم ډېر خسته په کار کې مې چې دا د چرکو مې چې ستاسو په سم په شي دلته راځي دا اوس موسم د غکیږي نو روغون ته دا وینې بول کړي دي دا راځي دي ته وګورئ ته دې نه دا بیا رور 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 دا غکیږي دا هیبرډ دا غدې ته سم چې بیا دې نه دا بیا ډېر لوی شي دا بولم ډېر لوی شي دا وګورئ دا وسره خپل خسته دی دا وسره مین روډ دی دا وسره پوره جی سونه خسته دی ورکه دا وسره پکې د کارټونی واغونه دی دا وسره نارنجان دی دا وسره وینې زمين دا مین روډ دی دا دې دې کې دا خسته د سمو کې چې میرا دا تاسو سره شیر کوم چې راس ډېر خسته نور خپل ښکار د په ما باندې ډېر خپل ولګي دا میرا چې د دوستانو سره د سم په ډول کې شیر کوم چې دا وي امید دې چې ان شاء الله د دې باندې خوښ شي دا وسره د سم دا ټوټل دا ځای دی دوستانو ډېر ښکلی دا بل روغشې دی او ډېره ښایسته ښکاري دا چې تاسو دلته سم نه ویني دا د شاتو مچۍ ولګېل چاپېره راغلي دي د دې کې خوا کې ورسره شاتو مچۍ دي د دې ګل نه هغه دغه خوري او بیا د ستې کې خپل دغه لذي دا وینو د دنیا شاتو مچۍ دي پکې کله چې خوا کې ورسره ته د شاتو مچۍ وله خپل دغه یې خدي نو په دې د مچۍ نو وګوره دوستانو ډېر ښایسته ځای دی ښه بیوټیفل ماشاءالله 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 دې ته ویلی شي د لمر پرس وله د دې نه بیا تیل جوړېږي دا ټول دغه کېږي ته سمه دا به نور هم غټېږي دا به نور هم دې نه دغه کېږي ښایسته کېږي به نو دې ټایم کې دا شی ډېر ښایسته ښکارېده او ډېر ښکلی ښکارېده ګاډه مې ورته ودرومې چېرې ته سم چې زه راشي چې زه یې دغه کم دا وګورئ جي په کوم ځای پورې چې نظر ستاسو راځي دا د هغه ځای پورې ورته وګورئ جي دوستانو دا ورسره مین روډ دی وشي دا ورسره مین روډ I'm sorry.
بالكل. مان رود دي دي وصل افريقي دي خيستا زيدي دا وصل اكي جاتي دا مطلي دا قبار دي دا قد دا قد دا قد دا باكي دي دي دا دي ولونا مولونا دا قد دي مرا روان دي دي مرا روان دي دا موسم مو دي لفشي او بدي كم دي سندا باكي دي دوستانو دا ویډیو مې تاسو سره شیر کړه دا زه په ماډر کورونه کې مې چې راځه تاسو سره یو څه دا ویډیو شیر کړم امید دي چې دا به تاسو خوښ شي دا ویډیو سبسکرایب کړئ دا بیل دا بټن وخه پنځه وخته مونږ کوي د مور او پلار خدمت کوي او دا هر قسم نشونه مله پاک وساته او خوشاله آباد اوسئ پاکستان زندہ آباد اللہ پامن اللہ ہر مقصد کی کامیاب کا آمین ثم آمین